بسم الله الرحمن الرحيم. دن با ان شاء الله د ایمان مجمل ترجمه پختو کې زده کو. ایمان مجمل تا ایمان مجمل زکه ویل شي چې په دې کې منګ اجمالا مختصرا الله تعالی باندې او د الله تعالی په صفاتو باندې په زړه سره او په جمی سره اقرار کو، ایمان راوړو، زړه سره یې قبلو، ځکه ورته ویلی شي ایمان مجمل. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت بالله إيمان من أولدي فالله باندي كما هو بأسمائه لك شدي بنمون ددو وصفاته او پس پتونو ددو وقبلتو او قبول کری دیما جمیع احکامه طول احکام ددو اقرار باللسان اقرار می پجب دے وتصدیق بالقلب او باور می پا سندے. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب.